د نسواری حضرات لپاره یو ډیر د خفغان خبر دی، او خبر دا دی چې د نسوارو په قیمت کې 10 روپے اضافه اعلان شوې ده، او د سبانه با دا قیمت چې دینو عملی وي. یو دکاندار سره په دغه باندې خبرې تریم کو، ګلاپا موجوده قیمت څه دی او سبانه با قیمت څو شي؟ موجوده قیمت 220 روپے کلو سبانه، اوس په موقع 180 روپے ہوگا نا کلو با گران شي، او شلو والا پوڑے با شي 15 دنے بای پا کلو کے. دکاندار تا بالا شل گٹی دیش او مونگ تا بالا شل پا کے پایدائی او نسوار گران شول سبانه با پا 15 تاریخ بندے شلو والا پوڑے ای نو خلق خوخا مخا دا گرانے تا با تیار وی ہوما دارا تو ویا چه نن چا گران کڑی خونه دی لکه دا با دا سبانه عملی وی؟ او ان شاء الله دا با سبانه عملی وی. ټول په خبر کې نسوار ګران شول، نسوار ګران پر وځي، مزدوری نه واپکه سو راځي. دا دوه میاشتې کېږي خلک په توان باندې چلو، هلته تمباکو لګېدلی دي، ډېر ګران شوي دي، 5000 نه 2000 ته تللي دي. لکه هر یو شي کې مات ګران شوی دی، نسوارو کې څه استعمالېږي، هر یو شی ګران پرې وځي. دا شپرې دي، دا وړې شپرې ډېرې ګرانې پرې وځي. دغه په 250 به میلاوې دی، اوس په 450 شو. صحیح صحیح، ډېر زیاته مو مننه کوو. نو د نسواری حضراتو لپاره دغه وایو چې اوس که څوک دکاندار ته ځي او د نسوارو غوښتنه ترنه کوي، نسوار راخلي، نو د هغوی لپاره دا خبر دی چې نسوار دا چې دی 19 روپۍ ګران شو. د نسوارو اتحادیې ټولې پښتونخوا ته دغه اعلان کړی، ته پکې څه وایې؟ ګرانه ګراني ده، لکه برداشت نشته که نه. نسوار کې؟ د خپله نسوار کوم که نه. خبر دی خبر کرانی پیٹرول اور ڈیزل باندھ جوڑی کی بجلی شیر ہے، بجلی بجلی نٹ تھا، ڈیزل گرانٹ ہو، پیٹرول گرانٹ ہو، لکڑی رہتا تھا مہنگائی لگ جاتا گران حکومت حکومت لیا ډیر مشکلات را واسو. صحیح صحیح، مونږ هغه به دوي چې چغه به والی چې مونږ بار دانی را والو ودا ته به وکو، نو هغه نه بختار دغه په ګران شو. صحیح، ډیر جاته مو مننه کو. نو کې دي شي چې دا ګرانی په دې باندې ډیر خلک دغه رائے ورکي او دا کمنټ پیو کی چې یره خښ ولا چې دا خو ګران شو، او ډیر خلک کې دي شي چې دا د افسوس سرګندونه وکي څوک چې لکه زیات استعمالي. نو دا غوې د پاره دا د خفغان خبر، او چې څوک نه کوي دا غوې د پاره د خوشاله خبر چې زه خدای چې دا نسوار خو ګران شو چې استعمال یې کم شي. مننه مو کوو، خدای په امان.